زري سينج سبتالونا اليوم مونغي سبتالونا اليوم مونغي وسر بندي علاج كده فروت دي ماشي دي علاج طرف لو سبب بيعب ميلي سدارك ملاجي بس كور تمرا بستو پدې کې شروع غوتی نه کمیس کې روغ زاشتا نه پړ کې روغ زاشتا سنگه طبیعت ښه شکر بسم الله الرحمن الرحیم قدر مون دادا سبزلی بھائی کور دے او دے دڑو ٹکڑا دا پدی عمر کے چکل بچے دے مقام ترو رسی چ سیبا دا سے قد کاٹی ویو خبر ابری نو دا پلار دیو غریب پلار اسرا وسیلہ اسی بادشاہ دا خو پزما کدا اولاد بیا دا هغه پلار ملاتړ شي چې کما د داسې بچیانو د پاره خطر تکې تیری خو چې بچی او زیتر وسی ځوان بچی چې وته پکړ شي د سبزری دړه نه تپو سکه سبزری سنگه واسم نشته ده باندې واسم نشته واسم نشته کار کوم ته پکړ بندے حالات کے دے فروت دے مجھے حالات طرف لو سب بھی آپ میں سے درک میں لگی بس کور تمرا بس تو بس اس مرد میں لال سرشت ہے دس پتال نا بالکل پارے کا جو درک ہم نے لگی سا صحت کارڈ صحت کارڈ بانچے کم کار شو ختم شو مزہ من اور اثر نہ ہو رہا ولی بدل تم لڑکو سہیل سوئی سہیل غریب بس وہی سہیل بس دس پانی جو دیتے ہو سونے بال بچے سبزی کی دما درے بال بچے درے دا مشرے دی ہاں نو رم درک نہ لگ تو خاچ دا کورو نہ باری دے بس پک ہم سے او تے سکے ز بل سرا کار کو زمینداری کے نہ نہ می کو کار بل سرا کو مدی اڑی اسا ٹکا ٹکا کو کھیٹے لسا تو خود اسرام دو دا اسرام دا تا دا گردو مسئلہ دا جی ندرہ بچپن نیو گردو وایو بانم کار مارے کولو اس کار بدن کولا خراب شو ادویم ہم خراب شو پیدائشی نمو بلا خراب شو دا چھ دے تقلیبا ہما لسم میاج دا بس درازی شپور دا میو کھڑے دا بس اس لگیو مونگوی کس درہ کو لگی تو واپ بچو گنے اتیا لکا یو لکر پہ کروڑ لانے غواری نماز زمون نه واسه خدا نه کی چبل وته ولګي شو لګي خو من مله ځوان بچي ده به کار ته درې خو چا ګورده وسره میش کیږي نو چا بس درک به وو نو زمون خدا واسه نشته چې کوم قبيله لري سبزي نشته ده ما داس خاص خلق نشته ده پاک پروردگار نو نو چې نشته نو زم خان ویل نو رونا بیگان نشته ده هم کمزوري کاروبار والے چپنه ګورده نو وکه چاته یک دیو دا چغي سوره نو بس وګم الله ته فریاد ده کول دین واسه نشته سوهل سنگ خیم سر واه کرز بیا سر سمو بس دا لا تی سر تاسو ګورینو ستا کال یو نیم کارو شو چې پکټ پراته سر سپتالونه دی اومونګي سپتالونه دی اومونګي سر بس ګوردم پیلې شی او ونه او بل بس مزدورو غریبې خرابک او سو سر کار روزگار بده کو جی فینزم پر میں سکول وی سکول میں پری خود غریب بے دوج ہاں بس ہا خوش ہے کو بس دم نہ کوج دا کور مور بن بساتر بس لاڑم گور دو بس دا کالو شو خراب شو نو دا جی تا جی بس زادن
دا داجی رشلی دلی کمیس چته گور دے خوب کور پورا کی علاج بکئی سر بس اللہ تا سان رم تگران نو شو کنو صلا دا سیر دا بیمار پ مونگ را غلی ر یو و نہ و بل فیل فا بس دا لات سر اسپتال تے چلا شی ڈاکٹر سوئی ڈاکٹر دا وئی چ گور دوا چ زا غتیم ز چرت نو واج مون کو دا نہ وس نش ج مون خپل گیڑو سات نو مون گور دا رقم دینا واچو سو وہ تیالا کلے گی سو گو یو کرو لگے مونگ سر خدا نہیں سی چخ پلی گیڑو سات دا کرایا نی ورکو سب زلی سے توری نوری دینو بس سب ہو سر پل نیک تے تسوئی را ہوئی سوئی سب نش وایا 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 نن پڑھ سی دی وایا بس آگا ہوئی جی لسا تو زارا لازر اب در وانا کو ضرور سر آپ بتو کے قدر منو میں اڑا زور ہوں مشبہ میں دیتا ہوں کتل میں بس داخو پخپل اخپل زان لا بیان دے پد کی شروع ہوتی نی کمیز کے روغ زائش تھا ہاں پڑھ کے روغ زائش تھا دا سہیل مورا کے سلم خبریں کہو منگ سرو سے Saudia Double Action Chemical Brand Power Magic Washing Powder. Washing powder se ho ab kapde zyada mulayim, rang khile khile aur behtareen safedi. Saudia Double Action Washing Powder Chemical Brand. Managing Director Manzoor Hussain. Al Hussain Soap and Chemical Industry. The United Nations Nobles your report. راغ ادراج مخ کے میں کہتا ہوں پخوگ وطن پاکستان کے 9% نور ہم خلق دا غربے دا کرخی نخ کتا لڑل تاسو بوئی چھے دا غربے دا کرخسی قدر منو خانان و ملکونا اواغ ملکونا چھے منگ دا آغی پا امداد باندے وقت رو یا دا وطن پر روان دے ناغی یو کرخ جوڑا کردے دا واغ کرخ یو لیول دی یو پیمانہ دا یو فیتا دا چھے داغا پناب بانے بیا پتہ لگی چیرہ سونا پورے دا غریبے زور دے ندل تا غریبی نور ہم لڑا مگا سے اور ادل چیرہ 60% 70% زما پخپل مشاہدہ داوی چھے منگ 80% خلق دا دے خوگ وطن دا غریبے دا کرخے نا لان دے تصافہ بنیشتا بنیادی سہولت نیشتا علاج نیشتا او دیر سیزون نیشتا قدر منو زیم حیث دی نیزا خو بے حیثی دی نیوی سیبا منگ بے حیثی والی دے وطن تا بلا پیسے راشی خدا ایم ایف دہا پیسے آخر پکم زے لگی بے قرضہ قرضم دہ تمیلوش ہوا اور سہ بداغ خواگ پتے وطن کے آخل کو تن رسی کم چے پ تکلیف کی سب زلی نہ کتپو سکے دتا بیا دمنی چبی دا جامع ہم بدلول لی خندل ہم دی چتا خواگ خبر ہم کول لی سہبا دا دا حالات دا تراخب دا سے زان سر یو سی چن بہیر سی چت جوندے او کمر امدا سے حال د سبزلی هم دے یا وړ ستړي پلار خپل ځوان بچی ته جاړي چې خدای پاکه زما په ما ته ګوټه مزدورې کې خو ستا د لکو روپو د دغه رنز علاج خو نشتا سیبا دا زمواري د ریاست وی بیبی سنگه خیر بس وای کنه س توري نوري دي بس دا توري نوري چې د زوین راته پروته دا یو لسمه میشته بس کار دو دار والا کو دی پی دغه کو بس اوس د ګردی بدلول ډاکټرانو هم دغه وی چې ګردا ورته بدل کی زمو سه بس نشته ری یو کرون روپیا نه نه غاړي بهر نه ورته لګول به غاړي ورونه واړي دی دغه ورته لګی نه زما ورته نه لګی چې زما هم تور دیړي د پلار ورته نه لګی چې دم تور دیړي ها و دغه حساب دی بس نو بی وس بی درد دی دامن دې سو کوئی دامن دی بس کل ور سره پلار دی کل ور سره کروټ نه می خوري ناراضي غي ور سره وی دی ما بیگا نه بجی اسپیټال نه راوسته تا سودا پار دی ما داخل کړي چې اسپیټال کې نو دی اسپیټال کې څه کوي ب ډاکټران ورته ست نه لګي دا دړ پی راځي را ګور دی کنه مچا دی نه کی دا یو لسم امیش ته پدی ډیلو ته کو دی لسونه ته پدی خو کین دا پیپو نه دی ته دی لاسه اپریشن کړي دی کې دی مارې ته ګور دا ټول سوري سوري دی
سبزلی تاسو را موبایل نم نشته نشته یو وی واسه دا موبایل واسه نشته دا وری موبایل خو ساته کنه نو دینه پوی سر کوم دینه پوی او وس دا خو دې ساته خلک دې پوی ګنه په موبایل باندې بس موږ سره شته جی دا سونه خپل پلان دی بس سو کو سر بس مجبوری داس مونږ وې جو مونږ ټولو درې په غاړو کیو مونږ دې ټولو پاس پتالونو کیو تب او تخبا کې چې مې خدمت ولو کنه جی اے تعالی خدای ډېر فرمان بردار ژوند در کړی دی بالکل دالګي چې دا ډېر نیک عمل او فرمان بردار و بالکل زه ان شاء الله له روح کې چې ستا به تکلیف کم شي دا وخت بلا دنیا تا ویني ګوري سبزلی کته وته سویل غواړم ډېر ښه موقع ده بجی مونږ سره دا غم دردی لگا شریک کئی چې زمونږ دا کار سمشي الله پاک به سمې تاسو به سمې خیال لري زمونږ دا واسه چې کومه کې زمونږ منډواله نور مست نشته په دا پروت دی د شپې چې غي سورې وې چې ته جی جړا دا باندې راځي وټ ټول شپه ور جړا ور تیر تاسو وې دی وی بس سملنو سنشته نو بس مونږ د لاس اور کو چې سر مونږ ټیکیو د دې دړه را پارا چې دې پکلاري دا سیډو خوري جاری اتا جی خدای بیا جڑا فرحت کی ضرورت ہے وہ سنشت خصو تاج منی درد او تکلیف راشینو چغه وخی کا خاموش جی دا سے فریاد دا سے جڑا گان اللہ پاک تکو خصو سو تاج بیا بم دا سر بیا یو شان جاڑیو خپکی جی مور می تروریان سو کو بس ټول دا سی و اللہ سر سب زلی فکر ما کا وخا بچ سنگ پک وخا سر دا کار و بندے اللہ لا بے کئی لا بے کی تا سب دا سمر باغ علاقہ بالکل بدو سمر باغ دے بالکل من غریب ہے ساتھ دے پی خبر قدر من دے رنگ روڈ دے نادرن بائی پاس ہوتا ہوئی اگے سر خوا کی کس کے چرا دن نشے اس پگو گلے چ پر دے دی کو راضی سب زلی دل تک چتے فارم کے چترا میں خو کار کی قدر منو پدے مزدورو کی سدی دا 17 گریڈ افسر نہ ہم کا تپوس کہ نہ ہم لے ونی سپیلنی ناسی پہی تنخواہ کے کار نکی بیا ہا نہ مزدور ہے پیسے قدر منو چپاغے خوزے ماں ڈسپلن گولیم نکی سویل ازویا اللہ بدی خ کی خا ٹک تا کنا او اللہ دے خ کا کوئی سر رات محنت تو کئی جمن دے زمنا کار شو دے دے خود لس جو لس میں جو جو پرو دے رہا ہسپتال دا داخلہ و کو پرو کما دے پر داخلہ ما تھا کا چو سب جان سرور ازی وستا سو لمنگ را ہسپتال ہے بیا زم نہ لزبا جی بیا و داخل کو تلاٹ ہسپتال تھا علاج ہم سنت تے تو بسم اللہ کا امنگ ہم خپل کوشش کو یس سر سب زلی اللہ در باندې آسان کا خضر من زما د خبر ون سر ترچ د وینا هیڅ نه دی صاحب بڑے تصویرونه او د پلاری او صحرا ځان لیو بیان دے یو داس یو داستان دے چې خضر من حقیقی دے ضرور وسر ودرے کے